वो मेरा गौ खान کوم خبر ا دی چې پکې نه کومه نه مالې پکې وکا ارغوی راغلی دی کارغوی راغلی دی سامون نو اسو غره پکې یو په ریور ویو کې پمسه غوېز ګوتلای لا یو ویو ګوري سمه مازی ای دا خبره صحیح ده د دا ډېر خپه ناست دی ویلې میں تو بھی لکھا پہنا اس ایسے یار مما تو سے خبر دے تو گا مما دا سی ٹائم غنیمت بھی حالت پہ ایمان مخامخ کی نما مما مڑا مما طوفان نو تو خو ویچ دلته کې خوان کوي ځکه نه دی کې بوسمه ټیم لګي اسلام آباد تو کل وضو خیر سر بھگا تو وضو خا دیو مما خو منکر شو اسلام آباد نه مما خو اسلام آباد نه منکر شو چې نه سم کمنٹ یہی سے الگ کا کام اخرے جی گزارا کبھی خٹم و بدار نشی ارشد زمان یہی چا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ مخوت نہیں دیکھا دلی
ماما حالت کې داسې کې نوسته نه غنیمت وی مړه چکن چپس دی بوښې دو آسمان به پکې نه ویني کی ویني به پکې خدا لکه داسې به نه ویني چې کنه څنګه وسته دلته کې بارون جی شروع شي مما شړا کا شروع کم نه کوي غلې غلې لګیا وی وار وخت لګیا وی ادي زه کې چې کله کله بارون شروع شي کنه لمزه کوي او قسم ته بوئی کوي خو او حال ته کې نشته وعلیکم السلام ډیر مهربانی ارشد زمان رو عصمت دیا چا السلام علیکم ٹوال وعلیکم السلام خلق تو سلوم نہ کہی کنا خلق تو سلوم نہ کہی چا دا پسی ونی پلان ڈر ختم ہے دادا بسور ده نو خپ خپا ده خپا نو ست پدې نو پدې نو خلاصې جی چې تا خپل لو کنه کاسا دې مو زیګار راته بیا خپو بو دې هیڅ څه ده یې سمې ده مې ده لسته ده سړی خپا وی کنه مړه ځوان ته به پام بدلی کنه ولا نه کیږي ډېر ګران وي دا تا ته مو وختي بار بار بي زکوي کنه مې خبره بدلوا بوي شو کوم یو کوم زه دوزه ها دو خسره زر دي دیکھو پہلا خوشا وہ کھوڑو بے برس خبر پیج دی بل چاہتا ویر کچھ روسی تک چھ دیر خوان کیی جی او کنا دا مما مما بکیار وقت لگیا بھی مما پیج دیتا پری دما بس لائیو ویڈیو کونے پکوا آپ نا پوئی جی گنا دو بھی جی خاص او سا پوری ہاں تو اگر دیتا پسی چھ ٹیلیفون گئی دادا خبر آورا بیمان دادا تم چه سو مایدی شینا لاری کنا سکون دیده دی موبایل سکون دیده یو خو مستر گو نظار نخورا بی سکون دیده یو خو مستر گو نظار نخورا بی بلکی دیماغ نخور بایتا سکون دیده تا دی پاتا لگی دیماغ بیدی خور دی پا پرازه یو خبرو دیماغ ماما ایتو خبره واوری دلوڑو لوگورا تو خبره واوری دلوڑو اکسون روپیز مجھے کچھ ہوگا نہیں وہ چیز یہ چودہ نے ایکسٹرا خالی ہاں
ګیرلی په پیله سره کې پیسې سره کې ادی نه بعد چی ته وزو ورسو وزو یره پارک بوکینو نه پارک بوکینو کنه وی بیګه ته وته بیره نه وزو اوزا اخو زاس واست زیزا ما سیدا مکدونل نه بوکینن برگر مارګر خورو دا تو خوړو سو نه خوړو من تو سو خوړو نو نہ منا تو خو یہ خبر ہے تو تو سو نہ پڑ منا بو غریبی کے پپلے میں مما دے پروٹے ہو من موڑ کو پوچھ بھی وہ سے دی بو نہ خوڑی نہ تو پمرا کو چیز سے پر بندو میں بس پرس تو حالت کی لائف لگو پوش پارک چکر زرا کرو ماشاء اللہ پامان